دلته ټول خلک سیکل چلی کنه دا وګوره تا سیکل سټینډونه خیم ته به بریان شي تا زه سټینډونه خیم ته به وګورې ما کولې زه ته کښېنه ته پاره ما دا ډېر لرې دی ما ته کوي دا ورلډ ټریډ سنټر نه نه دنګ نه ده بوته زما Thank you.